زمنو ای د دموکراسی طرفدارانو ای هغه خلکو چې د اسلام د ضد تبلیغات کوي کمونستانو خلقیانو پرچمیانو اکمل به محمدپاک کورنه کي ای د غرب زمنو د اسلام هغه لوی په دغه ټوله دنیا کې کونه غربي دنیا راغلې وه افغانستان د امن دپارې یو امن رانوست یو امن یې رانوست په کابل کې رانوست د کابل په شارینه وزیر اکبر خان کې رانوست یو د اسلام په حاکمیت باندې د مونږ که په بیرغونو مونږ سره بحث کوی راځئ فلسفه یې وکړو په رنګونو یې وکړو د سپین بیرغ نښه د امن ده څنګه امن راغی د اسلام په حاکمیت امن راغی ای غربیانو وای اورئ که سل وارې ان عدتم عدنا که بیا راوګرځېدی مونږ نه یو ستړي مونږ له خپلې مبارزه ځان ته عبادت بلو والله العظیم منم چې هغه ډېر سخت حالت و چې مونږ مدرسې یتیمانې وې زمونږ مدرسې بندې وې زمونږ قرآنونه معطل ول زه بله ورځ د مونږ د مدرسې کمې بخاریانې د لویو د وړې د وړې کتابونه چې کم کور کې ایښي وو زه وختمم لیدلې مې نه زلا راغله خو وایې وایې ان عدتم عدنا که بیا راځئ بیا راځئ مونږ خپله مبارزه عبادت بلو نه ستړي کېږو که لږ خلک مو ملګري وي که لږ خلکو په ملګرتیا باندې ټولې مغرورې دنیا ته چیلنج ورکو هغه افغانان چې په پردیو ژبو باندې کله د امریکا او د فرانسې نه کله د غرب او د روس نه مونږ ته تحدي او یو چیلنجونه راکوي کله په یو نامو کله په بل نام باندې افغانانو ملګرتیا یې مه کوئ لوی ارمان مو پوره سوی چې امن ده څنګه راتیت شوی څنګه له ډاره ننوتلی وی کله ګرځېدی شئ د چارسیا خلکو د موسیي خلکو د ټول افغانستان ملته یخسوي وی منجمد وی د فتح نه وروسته الله پاک تیت کړئ ټول افغانستان مو وکت شپه ورځ ګرځئ او نه ګرځئ الله یو لوی انعام در باندې راوست چې امن ده.